سلامونه او احترامات په دې هیله چې ټول به راته روغ جوړ او صحتمند اوسئ. نو ملګرو پروسس درته ښیم نن په دې ویډیو کې چې څنګه تاسو خپل چې کوم ډومین تاسو اخیستی وي هغه تاسو په کومې طریقې سره خپل بلاګر ویب سایټ سره لینک کولی شئ. یعنې ډومین څنګه اخیستل کیږي د هغې په اړه خو ما ویډیو جوړه کړې وه. تاسو ته که چیرته تاسو نه وي کتلي چې .com ډومین تاسو په $3 یعنې په ارزانه قیمت باندې څنګه اخیستلی شئ، نو هغه ویډیو وګورئ، خپل بلاګر دپاره ډومین واخلئ. ډومین هغه ویډیو د ویډیو په سر کې بټن کې لینک هم شته، ویډیو په ډسکرپشن کې هم شته، یا زما د یوټیوب چینل ته لاړ شئ، پلی لیست وګورئ، پلی لیست کې بلاګر فل کورس وګورئ، هغې کې دا ویډیو شته. په هغې طریقې سره خپل ویب سایټ یعنې بلاګر دپاره ډومین .com .net .org واخلئ. نو بیا تاسو هغه ډومین خپل د بلاګر سره کنیکټ کولی شئ، لینک کولی شئ. یعنې ستاسو چې کله په بلاګر کې ویب سایټ جوړ کوئ، لکه مثال rahmanweb.blogspot.com راځي د URL چې کوم لینک ده، چې کله ډومین واخلئ هغه به تاسو ورته که مثال ما واخیستلو rahmanweb.com، نو بیا به ستاسو ویب سایټ rahmanweb.com ته ځي، دغه بلاګ سپوټ دا به ترې لرې کېږي، نو دغه ډومین ورته اخیستل کېږي. نو نن ګورو په دې ویډیو کې چې دا تاسو څنګه خپل د بلاګر ویب سایټ سره .com ډومین لینک کولی شئ، کنیکټ کولی شئ. نو موږ سره اوسئ د ویډیو کې مکمل پروسس درته ښیم. په سکرین کې ګورو چې کم ډومین تاسو اخیستی وي په هر ځای کې وي هغه تاسو څنګه د بلاګر ویب سایټ سره لینک کولی شئ. هغه به ستاسو ډومین ته ریډایرکټ کېږي، ستاسو ویب سایټ به ستاسو په .com ډومین کې خلاصیږي. نو راځئ ورځو سکرین کې ګورو پروسس. نو دا د ملګرو زه راغلم بلاګر مې هم خلاص کړی دی. دغه بلاګر کې ما نوی ویب سایټ یو جوړ کړی دی یو چاته، او دې ته مې ډومین هم اخیستی ده. نو زه دغه بلاګر سره اوس ډومین کنیکټ کوم. هغه ډومین چې ما په GoDaddy کې مثال اخیستی ده هغه ډومین زه اوس کنیکټ کوم بلاګر سره. نو بلاګر کې د ټول نه مخکې تاسو سیټینګ ته راشئ. چې کله سیټینګ ته راغلی چې کوم بلاګر سره تاسو ډومین کنیکټ کول غواړئ، هماغه بلاګ به تاسو خلاص کړئ، هماغه بلاګر ویب سایټ. سیټینګ ته چې راغلی دلته لاندې وګورئ پبلشینګ نه لاندې بلاګ ایډرس ته که نه، دلته بلاګ ایډرس نه لاندې ګورئ کسټم ډومین. په دې کسټم ډومین باندې بیا اوکې کوو. د بلاګ ایډرس زما دلته اوس څه ده د ویب سایټ کې nazartechweb.blogspot.com، دې ته زه اوس ډومین کنیکټ کوم. یو ډومین ما ورته اخیستی کسټم ډومین باندې مې اوکې وکړله. مثال دلته راځم GoDaddy کې ما کوم ډومین اخیستی ده، زه godaddy.com ویب سایټ ته راځم او دلته زه هماغه ډومین راخلم، دې ته ساین ان کېږم. ټول نو مخکې دلته ساین ان ضرور ده ځکه چې موږ ساین ان نشو، نو دغه ساین ان کېږم هغه آی ډي ته چې په کومه آی ډي کې ما د دې ویب سایټ دپاره د دې بلاګر دپاره ډومین اخیستی ده. نو دلته ساین ان باندې اوکې کوم او سمپلی هماغه اکاونټ ته ساین ان کېږم. ګوګل نه ځم، دا اکاونټ ما د ګوګل نه جوړ کړی و. مثال زه ډایرکټ د ګوګل اکاونټ نه دې ته ساین ان شوی یم د GoDaddy ته، او هلته مې اخیستی و دا ډومین د کس ته. نو هغه کس آی ډي هر څه ما سره دي. مثال زه دې یعنې اوکې کوم، دغه ایمیل و، د ایمیل نه ما GoDaddy کې ډومین اخیستی ده، زه همهغې ته لوګین کېږم په GoDaddy ویب سایټ کې. نو دلته دغه ډومین د ما سره ما اخیستی ده. دغه ډومین زه اوس راخلم او بلاګر کې بلاګ سره کنیکټ کوم. وګورئ ملګرو دا ډومین ما اخیستی و nazartechweb.com، دلته وګورئ دغه ډومین و. نو همدغه ډومین زه اوس دې ځای نه راخلم بلاګ سره کنیکټ کوم. هغه بلاګ سره چې لږ مخکې مې تاسو ته وښودو په سکرین کې، هغې بلاګر سره به زه دا ډومین اوس لینک کوم، کنیکټ کوم. نو دلته ما خلاص کړو دا ډومین nazartechweb.com، دلته تاسو ګورئ nazartechweb.com، دغه .com ډومین ده، دا زه راخلم هماغه بلاګ سره یې کنیکټ کوم. دلته به ټول نه مخکې تاسو داسې کار وکړئ چې کله راغلی د ډومین صفحې ته دلته خوا کې وګورئ سیټ اپ DNS او منیج اپشن ده. نو DNS اپشن ګورئ په دې منځ کې، نو د ډومین سره لاندې سیټ اپ اپشن یې تاسو درکوي، دلته به DNS باندې اوکې وکړئ په دې ډومین کې. دا اوسه پورې موږ نه ده لینک کړی که نه، نو اول وار دا موږ کنیکټ کوو بلاګر سره. DNS ګورئ په دې DNS اپشن باندې به اوکې وکړئ. چې کله مو دا DNS اوکې که نو د دې ډومین چې کوم DNS اضافه کېدل دي یا ډیلیټ کول دي، د دې DNS یې راوړي درته. د هر یو ډومین دپاره خپل DNS ریکارډونه وي، هغه ریکارډز به دلته موږ ته راواړي چې کوم کوم ریکارډونه دي، دې کې به تاسو د بلاګر ریکارډ سیف کوئ. نو هر کله چې تاسو وغواړئ چې بلاګر ډومین سره کنیکټ کړئ بلاګر ویب سایټ، ملګرو بلاګر دپاره ضرور دی چې شپږ ریکارډونه به تاسو په ډومین کې سیف کوئ. د دې دپاره به شپږ ریکارډونه جوړوئ. کم کم ریکارډونه دي هغه ټول درته ښیم. ریکارډ څنګه اضافه کېږي، نو دلته وګورئ دا ټول ریکارډز دي، سی نیم ریکارډ، اے ریکارډ،
همداسې نور چې کوم دي ریکارډونه دي خپل ټیکس ریکارډ د ټي ریکارډ ده کنه نو دغه سی نیم دو دانې د بلاګر لپاره سی نیم ریکارډ ورته وایي هغه به د ډومین کې اضافه کوي او څلور دانې به ای ریکارډ ورته وایي هغه به دلته سیف کوي په دې کې به اضافه کوي نو څنګه چې هغه سیف کړه دا به زه ډیلیټ کوم دا که تاسو غواړئ چې ډیلیټ کړئ نو ډیلیټ کولی شئ او که نه غواړئ چې نه ډیلیټ کوئ نو هیڅ مشکل نشته راخه دا اولنی ریکارډ د ډومین نه زه لرې کوم نو دغه څلور به ای ریکارډونه آی پی به دلته سیف کوئ او دو به سی نیم ریکارډونه سیف کوئ تاسو بیا به ستاسو دغه ډاټ کام ډومین بلاګر ته ریډایرکټ کیږي یعنی بلاګر سره به کنیکټ کیږي نو زه ریکارډ صفحې ته راغلم په ډومین کې او دلته بلاګر کې زه اوس کوم یو ادرس لینک کوم نظر ټیک ویب ډاټ کام نو بلاګر ته راځم او دلته سمپلی به تاسو ولیکئ اول به www ضرور لیکئ ښه www به ولیکئ بیا به خپل ډومین نوم ولیکئ لکه مثال نظر ټیک ویب ډاټ کام دا به داسې ولیکئ چې کله مو دا داسې ولیکل ملګرو دلته سیف باندې به اوکې وکئ لاندې وګورئ یو سیف آپشن راځي په دې طریقې سره به لیکئ سیف مو چې کله اوکې کړه دلته به یو ایرر راشي دلته به موږ ته اوس یو ایرر ښیي چې تاسو نشئ کولی دا کنیکټ کړئ دلته وګورئ ملګرو دا به زه لږ زوم کوه چې تاسو ته په صحیح توګه باندې وښیم تاسو ته به حتما دا ایرر راځي اول وارې چې تاسو ډومین کنیکټ کوئ د بلاګر سره نو دا به راځي ځکه همدغه یې لاره ده د کنیکټ کولو همدې له لارې نه موږ ډومین کنیکټ کولی شو ایرر به دغه طریقې سره ښکاري ملګرو تاسو ته دلته وګورئ دوه سی نیم ریکارډونه دي یو نیم ده او یو ډیسټینیشن ده دا یې ورته لیکلي دي او بل هم نیم ده او بیا یې ډیسټینیشن ده نو دلته وګورئ نیم په دې اولني کې وګورئ نیم ده www او ډیسټینیشن یې څه شی ده ghs.google.com دغه دوه ضرور دي او بل دوه دانې دا دي یو نیم دا ده او ډیسټینیشن یې دا ده جی وی او چې کوم نمبر یې ښودلی اخره کې ډي وي ګوګل هوسټډ.com او یوزر نیم یې اولنی ده نو دې ته دغه څلور دانې دي ګوره www دغه نیم ده صحیح ده او بل ډیسټینیشن یې ghs.google.com نو اولنی به تاسو www دغه درې دانې ډبلیو به دې ځینه کاپي کوئ چې کله مې دا کاپي کړو لاړ به شئ DNS ریکارډ ته د خپل ډومین او دلته به ایډ باندې اوکې وکئ په ایډ کې به ای ریکارډ کې دلته ټایپ ګورئ ټایپ کې به سی نیم ریکارډ انتخاب کوئ ګوره ای ریکارډ د ایم ایکس ریکارډ د ټیکس ریکارډ د خو تاسو به سی نیم ریکارډ دوه دانې سی نیم ریکارډونه دلته اضافه کوو نیم کې به www پیسټ کوئ او ویلیو کې په ویلیو کې به تاسو لاړ شئ هغه بلاګر ته او دلته ورسره خوا کې ګورئ ډیسټینیشن ghs.google.com دا به دې ځینه کاپي کوئ صحیح شولو دغه دې ځینه کاپي کوم او بیا به لاړ شئ خپل چې کوم رجسټر ده ستاسو ډومین پکې رجسټر کوئ هلته به دا پیسټ کوئ ویلیو کې ټایپ کې ورته 1 هارس ورکومه دا به زه ایډ ریکارډ باندې اوکې وکړم نو دغه طریقې سره به دا ریکارډونه تاسو په ډومین کې ایډ کوئ که تاسو ډومین په GoDaddy کې اخیستی وي او که په نیم چیپ کې وي هر چیرته وي خو دغه سیسټم هر ځای کې تاسو کولی شئ ښه ما سره GoDaddy ده دلته ملګرو که چیرته تاسو ته دغسې ایرر راغی دا وګوره دا وایي چې دا نه اضافه کېږي www نیم نه اضافه کېږي مشکل ده پکې نو څه به وکړئ لاندې به لږ لاندې به کوشئ دلته وګورئ سی نیم ریکارډ اول نه یو پروت ده www نیم ده دا وګورئ دغه یو نو دلته به دا ایډیټ کوئ بیا ځکه چې په www نیم کې ریکارډ نه سیف کېږي نو موږ سره تیار یو شته پنسل آیکن ګورئ دا به موږ ایډیټ کړو چې ایډیټ باندې مو کې وکړه تیار ټایپ سی نیم ده صحیح ده نیم www ده دغه ویلیو به ورته بدله کوئ نظر ټیک ویب به لرې کوئ او هماغه ویلیو به پکې پیسټ کوئ ghs.google.com دا وګورئ دغه ویلیو به دلته پیسټ کوئ هاور سم صحیح ده دا به سیف کوئ نو وګورئ دلته به زموږ دغه سی نیم ریکارډ اولنی اپډیټ شي اپډیټ DNS ریکارډ دا وګورئ اپډیټینګ شروع ده دلته زموږ سره دغه نظر ټیک ویب دپاره دغه DNS ریکارډ سیف شولو سی نیم ریکارډ یو دانه موږ سیف کړلو دې ته وایي سی نیم ریکارډ صحیح شو یو سی نیم ریکارډ موږ دلته اضافه کړو په ډومین هاست کې یعنی ګوګل GoDaddy کې وګورئ دغه نیم شو www او دغه ویلیو شوله ډیسټینیشن صحیح شولو یو دانه موږ اضافه کړو زه اوس موږ دویم سی نیم ریکارډ اضافه کوو دا به زه کټ کړم بیا به لاړ شئ بلاګر ته هماغه ایرر چې کوم راغلی ده او دې لاندې وګورئ دې ځینې لاندې نیم به بیا وګورئ نیم یې کوم یو ده دغه نیم ده ګوره RK او ZIK دا به زه کاپي کړم دا نیم ده صحیح ده او بیا یې ډیسټینیشن لیکلی ښه نو نیم مې کاپي کړو ایډ ریکارډ باندې وکړئ کومه ټایپ ورکومه سی نیم ریکارډ دغه دوه دانې سی نیم ریکارډونه پکار دي نیم کې به هماغه نیم پیسټ کوئ چې کوم مونږ کاپي کړو بیا به لاړ شئ بلاګر ته او دې سره ډیسټینیشن به بیا دې ځای نه کاپي کوئ جي وي او چې کوم نمبر یې لیکلی دې ځای نه تر دې ځای پورې وګورئ .com پورې دا به کاپي کوئ دا دې ځای نه کاپي شو بیا راځم او په ویلیو کې دا زه پیسټ کوم دا هم پیسټ کړو
نو دلته دا زه 1 هاورس کوم او دا اډ ریکارډ باندې اوکې کوم چې دا موږ سره سیف شي دا ریکارډ وګورئ دا یوزر نیم شو بلاګر نه موږ کاپی کړو نیم او دا ډیسټینیشن شو چې بلاګر نه موږ کاپی کړو دا زه اډ ریکارډ باندې اوکې کوم نو موږ سره دوه سی نیم ریکارډونه سیف شول ما تاسو ته اول ویلي چې دوه دانې به سی نیم ریکارډ موږ اضافه کوو او څلور دانې به ان ای ریکارډونه موږ اضافه کوو نو زموږ دوه دانې سی نیم ریکارډونه د بلاګر اضافه شول په دلته په ډومین کې دا وګورئ په دغه طریقې سره به تاسو هم دوه دانې سی نیم ریکارډونه دلته اډ کړئ اولنۍ وګورئ دا یوزر نیم شو او دا ډیسټینیشن شو چې موږ ته بلاګر راکړه www یوزر نیم شو او دا ډیسټینیشن شو چې موږ بلاګر نه راواغېستل نو دغه بلاګر کې چې کوم ایرر راشي دا وګورئ یو دوه او درې او څلور دغه څلور دانې موږ بلاګر نه راواغېستل ښه ځکه موږ بلاګر ویب سایټ دې سره کنیکټ کوو ښه دا څلور دانې دا دوه سی نیم ریکارډونه خو موږ سیف کړل ګورئ یو دوه او درې او څلور دا به دې ځینه تاسو کاپي کوئ ښه دا کوم چې تاسو ته ما وښودل په دې طریقې سره او په ډومین هاست کې یعنې دلته په سی نیم ریکارډ کې به په همدې طریقې سره اډ کوئ لکه څنګه چې ما اډ کړل اوس به ملګرو د ویډیو په ډسکرپشن کې ما تاسو ته لینک درکړی ډایرکټ به تاسو هغه لینک وکې ما تاسو ته لیکلی دی چې د هاو ټو کنیکټ بلاګر with domain هغه لینک به اوکې کوي لینک به تاسو ډایرکټ راوړي دې صفحې ته دا وګورئ دغه صفحه به تاسو ته خلاص شي دلته به دغه آی پی اډرس وي صحیح د څلور دانې آی پی اډرس به وي په دې طریقې سره په هغه کې لږ لاندې کوشئ یو آرټیکل به یو پوسټ به ما کړی ده او په هغې کې به تاسو دغه څلور آی پی اډرس وګورئ نو هغې کې ما طریقه ورته ښودلې ده په هغه طریقې سره تاسو دا وګورئ د اولنی زه کاپي کوم دې ځینه اولنی آی پی اډرس به کاپي کوئ را به شي ډومین ته اډ ریکارډ باندې به اوکې وکړئ دلته به تاسو بیا ای ریکارډ سیف کوئ ښه سی نیم ریکارډونه زموږ اضافه شو اوس ای ریکارډ دلته به ایټ د ریټ ورکوئ صحیح شو دلته به دغه پیسټ کوئ آی پی او دلته به 1 هاورس کوئ دا به ایډ ریکارډ باندې اوکې وکړئ نو اوس څلور آی پی اډرس ریکارډونه موږ دلته سیف کوو چې دې ته وایي ای ریکارډ یو خو ما سیف کړلو وګورئ سکسیس صحیح شولو یو ډي ان اس آی پی ای ریکارډ موږ دلته سیف کړو بیا به تاسو هماغه بل چې کوم لینک ما درکړی دی ډسکرپشن کې هغې ته به لاړ شئ دې ځینې به دویم آی پی کاپي کوي دویمه آی پی ما کاپي کړله بیا راځم ایډ ریکارډ ته ای ریکارډ باندې اوکې کوم سی نیم کې ایټ د ریټ ورکوم او ویلیو کې هماغه آی پی پیسټ کوم او دلته ورکوم 1 هاورس کومه ایډ ریکارډ نو موږ سره به دا دویم ای ریکارډ هم دلته سیف شي موږ سره دوه ای ریکارډونه سیف شول پاتې دوه نور شو بیا به لاړ شئ تاسو هماغه لینک ته چې کوم ما درکړی ده اول ته به تاسو دې ځینه دریمه آی پی هم کاپي کوئ دا وګورئ دغه آی پی ده دا به دې ځینه کاپي کړم او بیا به راشئ ډومین چې کوم ځای کې تاسو ډومین اخیستی وي مثال ګوډي وي هر ځای کې وي ایډ ریکارډ باندې اوکې کوم ټایپ کې ای ریکارډ ایټ د ریټ ویلیو کې بیا آی پی پیسټ کوم دا نوې مې چې کاپي کړه 1 هاورس او ایډ ریکارډ باندې بیا اوکې کوم نو درې ای ریکارډونه موږ سره سیف شو صحیح شلو اپډیټینګ شروع ده ډي ان اس ریکارډ نظر ټیکویب.com دپاره سکسیس شلو بیا به لاړ شئ هماغه آرټیکل ته او څلورمه آی پي هم تاسو کاپي کوئ دا د ګوګل آی پي دی ښه دا به تاسو دې کې اضافه کوئ نو دا وګورئ 2 دېرش 4 دېرش او 6 دېرش او 8 دېرش دغه آی پي کې چینجز ده صرف بیا به راشئ ایډ ریکارډ ته دلته به ورکئ ای ریکارډ ایټ د ریټ به ولیکئ نیم کې او ویلیو کې به آی پي پیسټ کړئ چې کله مې پیسټ کړله دلته به 1 هاورس ورته سلیکټ کړم او ایډ ریکارډ باندې بیا وکړئ کومه نو ما سره اوس څلور ای ریکارډونه هم سیف شول چې کوم د ګوګل آی پي وي دا آی پیز هم ما دلته سیف کړی دا هم سکسیس شولو مونږه ډومین کار خلاص شولو ګورئ بس سکسیسفولي مونږه ټول ریکارډونه سیف کړو ما څو ریکارډونه جوړ کړل ملګرو اول مې تاسو ته ویلي چې 6 ریکارډونه به مونږ دلته سیف کوو نو ما 6 ریکارډونه سیف کړل څلور ریکارډونه وګورئ ای ریکارډ دي چې د آی پي دي دا وګورئ 1 2 3 4 دوه ریکارډونه دي سی نیم ریکارډ دي ما تاسو ته ویل چې دوه به د سی نیم ریکارډ جوړو او څلور به د ای ریکارډونه جوړو نو وګورئ څو ریکارډونه شو 1 2 3 4 5 او 6 نو 6 ریکارډونه موږ په ګوډي ډي ډومین کې دلته سیټ کړل دغه ریکارډونه 2 دانې سی نیم ریکارډ شول او 4 دانې ای ریکارډونه شول په دغه طریقې سره چې تاسو هر څه سیټ کړئ زما ریکارډونه سیف شول اوس بلاګر ته ځم ملګرو ښه دا زه به کینسل کوم دا وګورئ دا ایرر خو ماته اوس وښوده www.nazartechweb.com چې ما ولیکل اول کې ایرر راتله بیا کسټم ډومین باندې اوکې کوم او دلته زه بیا لیکم اوس به ایرر نه راځي www.nazartechweb.com مونږ هلته ریکارډونه سیف کړو نو اوس به دا کنیکټ کېږي دې سره ایرر به پکې نه راځي هیڅ مشکل به هم کې نه راځي سیف باندې اوکې کومه وګورئ ملګرو دا به اوس کنیکټ کېږي ایرر به نه راځي
دا دی ملګرو تاسو کتلی شئ سکسسفولي زموږ ډومین وګورئ کسټم ډومین د بلاګر سره ایډ شولو پکې اضافه شولو دا وګورئ د بلاګ اډرس یې مخکې اډرس یې څه شی و نظر ټیک ویب .blogspot.com او کسټم ډومین یعنی چې موږ اوس نوی ډومین ورته واخیستو ورسره کنیکټ هم کړو هغه ده www.nazartechweb.com نو بلاګ سپوټ ته لرې شولو دې نه بعد به تاسو دلته یو څو مهم سیټینګ نور دي هغه به مو کوئ دلته ګورئ ریډایرکټ ډومین او HTTPS دا دواړه به تاسو انیبل کوئ ښه دا وګورئ ریډایرکټ ډومین سره خوا کې ګورئ to www.nazartechweb.com دا به هم تاسو آن کوئ انیبل به یې کوئ صحیح شو او لاندې HTTPS چې ډېر ضرور ده دا به هم تاسو انیبل کوئ آن به یې کوئ دا دوه ګورئ چې د نه هیر نشي او لاندې ګورئ HTTPS ریډایرکټ دا به هم تاسو انیبل کوئ درې واړه ښه دا خو وشول اوس تاسو ډومین به www ته ریډایرکټ کیږي او چې کله زه ویو بلاګ باندې بیا اوکې وکم نو وګورئ دا اوس فلحال موږ اوس لینک کړلو دا دستي نه خلاصیږي دا ویب سایټ زموږ ګورئ اوس په ایرر کې راځي ځکه چې دا تقریبا 40 ساعتو کې دا اپډیټ کیږي نو تاسو تقریبا 40 ساعته بعد 40 سم نه بلکې 3-4 ساعتو کې دا حتما ریډایرکټ کیږي خو زیات وخت چې نیسي هغه 24 هاورز ته یعنی 40 ساعته وخت نیسي 40 ساعتو کې بس تاسو ډومین حتما ریډایرکټ کیږي دلته وګورئ په د HTTPS کې په HTTPS کې اوسه پورې چې لیکلي دي unknown نو وګورئ سټیټس چې دلته اویلیبل ولیکي نو هغې نه بعد تاسو ډومین بیا ریډایرکټ کیږي نو اوسه پورې څه شی لیکلي unknown یې لیکلي دا وګورئ دا زه ریفرش کوم دلته ګورئ سټیټس HTTPS availability is being processed صحیح ده چیک بیک لیټر یعنی لږ وروسته وګورئ اوسه پورې پروسس کې دا حالات HTTPS ریډایرکټ کیږي ستاسو دا چې کله اویلیبل شي نو ستاسو ډومین به هم صحیح شي او ستاسو دا .com ډومین به ستاسو ویب سایټ خلاصیږي بیا پکې nazartechweb.com to www.nazartechweb.com ته به ریډایرکټ کیږي کسټم ډومین وګورئ nazartechweb.com شولو نو موږ سکسسفولي په کامیابۍ سره خپل ډومین د بلاګر سره کنیکټ کړلو 40 ساعتو کې به دا صحیح شي کار به کوي نو دغه طریقه ملګرو تاسو سره مې شیر کړله په دې طریقې سره چې کومه طریقې تاسو په سکرین کې ولیدله تاسو خپل د ډومین چې کوم تاسو اخیستی وي بلاګر سره یې کنیکټ کولی شئ لینک کولی شئ پروسس تاسو ولیدو په سکرین کې نو په دې هیله چې ویډیو مو خوښه شوې وي ضرور د ویډیو د سره لایک کړئ زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ نو ښه وخت ولرئ بلې ویډیو پورې